السلام عليكم ورحمة الله وبركاته محترم أبشتنا كل هذا الشيء عند حج بتمر عند هذا برسلي باني فرز قرسي دالتا ويزمج تقريبان دي شسر ما يالري ودي ويسم جوني مني ودي كلي زمن تمودونا ني كلي تراغواتون يعني حجنا دي فرا فرز محترم دونا بيسي چه سالي ولري چه دجاز تكت او دويزي مصرف او هل ته د خوراک د شاک مصرف او چې د هل ته مثلا سرویش ور عزیزی هر څو ورځ چې حج کتیری شي دغه نه وخت د کور د اولاد نه پکا دونو پیسې سړی ولري پر دا سړی باندې حج فرض ده کوي به دا چې زما لور نه ده ود کړې یا مې زوی ته واده نه دي ور کړې دا زموږ د پښتنو رواجونه دي بیا نو بیا حج مرسي او دغه رنګه که سړی پیسې پیدا کړي دونو پیسې چې په هغه باندې حج ته کلای سي بېرته راکلای سي نو په توه هندیه وایي وایي د پیسې پیدا کړي او دا یې اوسي زه په دې سره به کوزدایه واده وکړم نو وایي پر ده باندې حج فرض دی حج دې مقدم کړي توه هندیه جلد اول صفحه 214 کتاب المناسك الباب الاول په تفسیر الحج او دغه رنګه په توایت ترخانیه جلد دوم صفحه 433 کتاب الحج الفصل الاول په شرایط الوجوب او دغه رنګه په حرائق جلد دوم صفحه 311 کتاب الحج په کسړې قدرت پر زاد پر راحله باندې پیدا کړي ان زاد رحله د سفر سامان توشه د خوراک او راحله مثلا هغه مرکب چې دی پر سپریږي او راځي چې اوس جاز دی په پاپ مثلا نور شیان بیا به درته وایم که سړی د جاز د ټکټ پیسې درلودې او د ویزې پیسې درلودې او هلته د خوراک د څښاک یعنې اوس حکومتونه تقریبا 2.5 لک روپۍ حکومت غواړي وړي دي بیا ته دې راوړي یو 13 زره 14 زره روپۍ مثلا هلته ستا پر خوراک باندې ځي دا یې 3 لک روپۍ دا څلوېښت ورځې کې 50 زره روپۍ مثلا ستا کور مصرف کړي دا 3.5 لک روپۍ نو 3.5 لک روپۍ چې څوک ولري پر دغه حج فرض ده نو که قصدن ځنډوي غاړې په بندېږي یا د لور په خاطر ځنډوي چې ما لور نه ده ود کړې یا د زوی په خاطر ځنډوي ما د زوی ته واده نه دي ورکړی نو محترمینو دغه د حج د وجوب شرایط. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.